comme il a joué à Mato, il a joué à Mato, il a joué à Mato. Au temps, disait que le local est un safe. Le temps de retour, il a un piano, il a un piano, il a un piano. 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 Il a un piano, il خودمون مازورون ته کوم حق نه ملاویږي هغه ستاسو بوج نه ملاویږي موږ د تاج خان نس گیلو کو موږ نواب صاحب نس گیلو کو موږ د بل نس گیلو کو بدقسمتی نه بډګام قوم دادا کله چې ماده مازور صدارت ملا شو زری نواب زاده سز خپل وجره کې بوکورته کینم زخپل مازور ته کته کینا ز نواب صاحب سره ملاویږم مال په کار زخپل مازور خپل سره بوکورته کینم نو پس دا ماده زمون حق ملاویږي ز تاسو دا خبره کوم بډګرام 1997 مې ماله ډیسیبل ارګانایزیشن صدر مې ما دا تنظیم جوړ کړو نن 14000 موږ مزدور نن الحمدلله هغه دې کې د ما یو مزدور ناست یا ماستر دی دا زماري تنظیم برکت دی ډیسیبل کوټه باندې ماستر شې نن په بډګرام کې زما ته زماري مزدور هر قسم حق ماته ملاویږي ولی ملاویږي ما څنګه چې دغه وای چې ایاس خان وای چې یاره مثال په دوه خدمت کې اختلاف نه خدمت کې اختلاف نه نو غیر وجه ملاویږي ما نن خپل طرفه خپل صدارت یو وړی نوجوان لا خپل جنرال سیکرټری یو بل نوجوان ته ما منتقل کړ د دوه درې میاشتې وشوې زه دغه سرپرست پاتې شوم دا لازمي خو نه خپل په خاندار کې یو مزدور یم ما نور مخې ته کړل تاسو کوشش دارئ که مشر یا که کشر یې بدقسمتي دا ده چې خپل نه بل ته شی نه پرېږدی نو چې بل ته نه پرېږدی نو هغه ځوان به څه کېږي د هغه پلار به مړي په پسته به وراثت کېږي نو چې بیزو به هغه چې بیا په خپل غاښونه غورځولي پلار یې بل مري نه عادت ته هغه شی ملاویږي نه تاسو بډګام سره هغه چللی تاسو د خدای لپاره زه کوم څه خبره کوم که چېرې مثال په هر ځای کې آواز اوچتوئ اول کوزی نه شروع کوئ تاسو نه تاسو سره هغه اختیار ملاو شوی دی چې مثال په تاسو وزیر اعلی له رسېدلی نه تاسو سره هغه اختیار ملاو شوی دی تاسو وزیر اعظم له رسېدلی زه تاسو ته خبره کوم ما په خپله صدر وینا ډسټریکټ ناظم پسې بل پسې بل پسې خبرې کولې چې یاره دوی زموږ دانه کوي په کې نه اهل موږ پخپله زموږ یو مشر نه اهل نه دی موږ پخپله نه اهل یو کله چې موږ اهل شو زما رب خدای قسم یې یو سړی سر راوچت کی ما پخپله ستاسو نېشنل پارټۍ له ما ډي ای جی سره لاس کې ووټ ورکړ دی دا تاسو ته سنې خاله پغلا باندې کار کی چې ما دا کار وکړو ما هغه کار وکړو ما هر وخت په مثال بو دوسرے سره د سرویس مو کې یو ما ما دل پر مرګرتیا کړدا بغیر د پیپل پارټۍ سره تاسو ته خبرې پد راځلې زه ری پیپل پارټۍ سره تعلق ساتم بچپن نه پیپل پارټۍ سره تاسو دا زما مشر دی دختر جاوید خان او د سر زه هر وخت تاسو په شان ولاړم او تاسو د یو خبره کوم رغش کوم که چرته جلوس کی ضرورت شي نو وای غوای او تړې قربان کی نو ان شاء الله تعالی تاسو به رستی اے دا کار الله پاک د ګوډي ماشین اغستیو کې دا شي سخت لپاره دی مازورن الله دا کار واخلي کې دا زو پر ځای نه بزرګ الله واغسته کی خدا به مازور ان شاء الله تاسو نه مخ کی رواني تاسو به رستی اے موږ به مخ کی خدای لپاره یو خبر واره اول زه پست تاسو که چیرې چاته اختیار ملا شو که دا معمولی غونی ودیری ارزی ودیری څوک صدر دی څوک سیکرټری دی چا حساب ایم پی ایس پور تعلق جوړ شه ری نیاز خان پور تعلق جوړ شه ری هغه من فخر مکوای هغه زګه مکوای تاسو شاد خپل غریب ته وګورئ نن که مال تاسو دې دې بل له شه ما زه غوړی ګوډاګان په سر بل له شه ما زه دې زلی صدر ایم کنه مال دا په کار دی چې ډونګا سر کې چې کوم مازور دی مال دې هغه سوچ په کار دی زه جمع اسلامي والو پسې بل والو پسې زویل چیر لګردم زه وایټ کین لا ګردم زه بل لګین هغه ولي ګردم ما ته پته را چې زمون ګوډی کې خلاده من غړي خبرې کو من کولې نشو تاسو تاسو مال اوچته دیګای او دا ته دیم که تاسو خپل خبر نه خلاف شلای 14000 موږ مزدورې هغه سره مور واخلا پلار واخلا ایم ان ای بو په پټګام کې مزدورې ایم پی بو په مزدورې بیا به تاسو ارمان کې تاسو ته موقع نه ملاویږي زه اوس تاسو ته خبره کوم ځکه چې دلته مثال په تاسو سره موږ خپل هر شي حق چې کوم دی موږ حق غوښته والی تاسو دا چل نه راځي دا کوم چې ټول دا ټول زما جونیئر دی د کې دې شانی صاحب موږ زما جونیئر دی که زه فیاض صاحب دا زما جونیئر دی دا ټول زما جونیئر دی زه 97 په دې میدان ولاړې ما اما په خیبر ټول دا چې غولا چې نه به وین نه لاله دې بډګم لازم مالا ما به یې مینه یا ایم پی ای تر حق مازور نشه پیژندې ته څنګه سملې تراغلې کله چې په وښلم چې په خپل مازور ما ځان غلې اوس په خپل خپل کار په خپل کو تاسو ته مده خبره کوم خپل کار په خپل کو ان شاء الله تعالی خو بیا لپاره دا د وارننګ شو آینده لپاره اول مازور بلایم که یو ځای ته من خیر نه راغلی زما دا یو تربیت د زده یک پاسې دم نه په اخیری مجبور شوم ته کا پاس دم ما د شو پر وینا چا نکړي ما د کور کې خزه ډوډۍ ونی ډوډۍ ومنو خرم دا سی په برخل مازور هغه وځه دار زم تاسو نیم ګړې وګڼل
Je suis un peu plus de temps. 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 Je